پاکستان وای تذگیر لرونکو افغانستان تر سلورو رز په ترخم افغانستان ته وخته لشی پاکستان اعلان کړی چې سار له دو شنبې حق افغانستان چې په پاکستان کې د کوله شی واځي د تذگیرو په لرولو افغانستان ته ستنه شي دغه خبره د افغانستان لپاره د پاکستان ځنګړی استاذ محمد صادق په خپل چټچپانہ لیکله نو وای هغه که سن چ غوړی خپل کورونو ته ستنه شي د اپریل تر نوښتمن ټیلو ترخم لارې افغانستان ته وخته شي د ښاغلی صادق په اناله د وړان دیواز نه روغنو ته جذبه ورکول کده چې لوویزی تا پر د افغانستان ته ولادت شي بي بي سي پښتو پښتنې داس ویډیوګانې رسیدلې چې ګنډ شپره افغانان په کې د غیلان ورسته د ترخمل لارې افغانستان ته وړي سلګون افغان کډوال چې ماشومان مېرمنو نه روغن هم پکې و دې کړ کې بلې غړ ته د ترخام په خرګوټي او لنډې کوتل سیمه کې باند پاتې وو په افغانستان ته د ټول پټامه وو د پاکستان او افغانستان ترمنځ د ترخمن پرکرخه ګنډ شمیرو بند او افغانانو کډولو 13 لریون کړي وب او له پاکستانی چارواکو غوښتنه د و چې برت خپل وطن د دتلوې جذبه ورکرای شي د کمکه اختر پر انځد کې دوه ګڼ افغانان چې پاکستان ته د مزدورۍ او کاروبار لپاره تلل دي افغانستان ته ستنې دوه پی انتسار وب لدی وړاند د پاکستان حکومت اعلان کړه چې له پاسپورتو ویزې پرته افغانان پاکستان ته تګرته کې جسد نشته خپاو خپ خو هم جن وخت افغان کډوال په تسګرو د ترخمل لاره افغانستان ته لا لا شوي د تیر کال لاګست راهي چې طالبانو پر افغانستان وکمن شوی د اقتصادي ستوندو لامل غړ زورګونه افغانان پاکستان ته ولاړل د سپین بلدا کوټ چمن لاره هم افغانانو ته په تسګرو د تګراتګي جذبه ورکول کې د خوځینه وخت د لوراتلو پر مال ستوندو شکایتونه کیدل د غلار هم د طالبانو لوکمنۍ رئیس څو ځله باندي شوې ده چې ان د طالبانو پاکستاني پولیساتو تر منصب کې نه ختوم موشه ده د ملګرو ملتونو د کډوالۍ علي کمشنرۍ تیر کال ویلې وو 1.4 مللیون افغان کډوال پاکستان کې په قانوني ډول میشتي او نشي د همدمره نور دوه دو قانوني اسناد نه لري رانو لیدونکو ملاتمه مننه